داسي پراته دي د بيوسلې ونو سرونه لکه چې غوس کړي سوق د غره د خريړو سرونه او پسرا پیسې باندې خرسيږي دا بس چل کیږي سوم رارزان شو پختنو د پختنو سرونه او دا د بيزو ګړو ګواري دل تډيري ګرځي یو سو پکار دي خو ملګرو د سړو سرونه او هغوی د خپل را روان ژوند استقبال داسي وکو قطار قطار کړل زمونږ د شاه زلمو سرونه او د کار سرونه پکې شته خو لټول بغواړي زمونږ کلی ترا وړي دي اوبو سرونه او د خنداش نوا وی مور میرا ته داسي ویل پس د ماخام خلق کی دی په منګو سرونه او شاکرا تا ته می په زلفو حسی لاس وو او بشمار کی خودل ګلونو په تلو سرونه د خنداش نوا وی مور میرا ته داسي ویل پس د ماخام خلق کی دی په منګو سرونه.